बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ग्रान कुतुन को ज़ाय मस्ता सुकुर बना हिरा हयात और दा वक्ता सुगुरे खुले बैकग्राउंड खुले वर्ज तो खुशालई वर्ज और मंगरा गलियो द जवान शमा कुकिंग शो सरा ताउस्ता सलाम को हर कले दर तवायु दा वक्ता सु कमज़े के हम ये नुड़ुम्बे ताउस्ता द बार रबिया अव्वल मुबारकी दर कोम द खुशालई वर्ज दा डेर ज़्यादा द खुशालई वर्ज दा द दस लगी सिंग च मंग द अख्तर द पार खुशाली मनावो चांद रात वी बिया सबब د اختر سمره مونږ ته خوشحالي فیل کیږي. زه د بیگانه ناسته وما نو ما چې کله اوی انسان په عبادت کې چیراش به نفلونم کیږي عبادت هم کیږي مونږ نو ما چې کله نفل کول ما ته داسې خوشحالي فیل کیده. ما ول داسې لګي یا رمضان را روان دی یا د اختر را روان دی. نو ځکه یو خو زموږ پروګرام ریکارډ کېدو والو پروګرام وو نو ما ول زه چې کوم ګرانو کتونکو ته کوم پیغام ورکوم مې بي چې دا وخت ما څوک ګوري په سکرین باندې نو ګرانو کتونکو که کینیډا ده که آسټرالیا ده هر یو یورپ کنټري ایشیا کنټري کې دا ورځ ډېره په خوشحالۍ باندې مناویږي. نو زیات نه زیات موږ ته هم دعاګانې کوئ خپل د روغ صحت لپاره دعاګانې همیشه کوئ ځکه زه همیشه دا خبره کوم چې انسان په ژوند کې مال دولت هر یو شی زی خو روغ صحت هم ډېر مهم دی. نو ډېره مبارکي در کوم د خوشحالۍ ورځ باندې تاسو ټول کتونکو ته الله مو خوشحال او آباد لره دغه دعاګانې مو تاسو ټول دپاره کوو. زه راځم نو شیروان زموږ شیف سایډ ته وړاندې کېږم چې هغې نن موږ ته په دې خوشحالۍ په ورځ باندې دې خوشحالۍ موقع باندې نن څه وړاندې کوي. السلام علیکم نورشیروان څنګه تاسو؟ وعلیکم السلام ټول لمه تاسو عید میلاد النبی ډېره زیاته مبارک شه. ډېره زیاته مننه تاسو ته هم زه چې کوم دې مبارکي در کوم په دغې خوشحالۍ ورځ باندې. امید لرم نور شیروان چې تاسو به هم دغه خوشحالي فیل کوئ څنګه چې زه فیل کوم. دمګار کال مطلب دا دی کې میلادونه کېږي دی کې هغه کېږي او څومره چې کېږي دی کې تاسو په درود شریف وایه نو هغه زیات هغوی ته بالکل درود شریف چې کوم دی هغه ډېر زیات کول پکار دي. جی جی خانم جي دمګه کوم مینیو کې چې کوم دی یو موږ سویټ ټول کنه خواږه پخولي جي کیر پخو او سره چې کوم دی مکس متن جن دی یو زرده ده هغه مکس کلر والا. ها نوشیروان نورملي زمونږ پروګرام تاسو ګورئ که تیر پروګرام هم شوي دي که نه نو هغې کې دارنګې د لایټنګ هم شوې ده خو نن دا ګرین ټچ ما ته هسې خلک زما ګرین کلر ډېر زیات خوښ دی ټو بي آنیسټ ګرین کلر او ما چې زه څنګه رالم ګیټ ما اینډ ما ډایرکټلي نظر په دې ګرین لایټس باندې لاړم بلکل زه انټرسټ شوم نو هغه بلکل داسې هغه داسې یو لایټ او بل شانتې بلکل خوشحالي غوندې فیل هغه هیپنس انسان خپل ورډس کې بیان کولی نه شي. نوشیروان موږ سره خوږو کې نن دې ورځ باندې وایي چې خواږه زیاتر پخه شي. زیاتر نوشیروان خیراتونه هم کېږي که نه تاسو دې حق له باندې ما ته وایي خیراتونه نم کېږي لنګرې چلیږي موږ کو ګورو غټ غټ زیارتونو کې که موږ ګورو لنګرې چلیږي. زیاتر خلک بیا په کور کې خواږه پخوي خواږه بدله خوشحاله مو کوي ځکه خلک سویټ زیاته کوي. تاسو لکه ضروري دی تاسو نور هم پخولی شئ خو سویټ چې کوم وي نو دا لکه د یو خوشحاله یو د هغه پیغام دی نو لکه ځکه بالکل بالکل. ها ګرانو کتونکو وخت په نه ضایع کو موږ سره دلته کې ښکلې غوندې دروند خوږ میلمه هم ناست دي. مفتي فضل الله جنیدي موږ سره دا وخت مرسته کړې ده راغلي دي په ښکلې ورځ باندې خوشحالۍ ورځ باندې موږ له ټایم راکړی دی نو هغې سره هم خبرې اترې کوو د نن ورځ په هکله باندې چې هغې څه وایي. السلام علیکم مفتي صاحب څنګه تاسو؟ وعلیکم السلام ورحمت الله الحمدلله ښه یم او پس ته سلام به زه ټولو نه اول تاسو ته حره حیات او نوشیروان بی ته زمونږ چې کوم ټیم دی پروډوسر صاحب او کیمرامین حضرات دي او کتونکي دي جشن عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم ډېر ډېر مبارک شي. ډېره زیاته مننه تاسو ته هم ډېره مبارکي وي په دغې ورځ باندې دې هکله باندې به خبرې اترې کوو. زیاتر زمونږ مسلم که موږ وګورو په دغې یورپ کنټریز کې هم دا ورځ ډېره ښه طریقې سره مناوی. بلکل تاسو دې ورځ باندې څه وایي لږ غوندې د نن ورځ په هکله باندې راته ووایې. زه خپلې موضوع باندې د لبکوشۍ نه مخکې کوم سوال چې تاسو ماته کېښود تاسو او نوشیروان به خپل منځ کې گفتگو کوله نو خوږ خوږ څیزم یادولو چې نن به خواږه پخیږي او خلک خواږه پخوي او بیا دوی وویلې چې درود پاک ویل پکار دی. د شاتو مچۍ دا په هره یوه ونه باندې کینی او د هرې ونې رس هغې چوس کی او بیا د هغې نه شات جوړیږي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شاتو مچۍ نه تپوس وکړو چې تاسو خو مختلف ونو باندې کینئ نو دې کې خوږ رسم شته او تریخ هم شته او پیک هم شته دا خوږیږي څنګه نو هغوی ورته جواب کې وویلې چې مونږه درود شریف وایو نو نوشیروان بهیې چې کله پخلی کوي نو مونږ ته یې خو ویلې چې درود پاک وایو نو مونږ ده ته هم وایو چې ته هم لږ درود پاک وایه چې دا نور هم خواږه شي بالکل بالکل نن دا ورځ چې مونږ وګورو د دې هکله باندې که زه خپل نالج حوالې سره ما چې څومره کتابونو کې ویلي دي یا زه اورم لګیا یم نو ما تاسو ته د پروګرام نه وړاندې تاسو چونکې تاسو سره ما ډسکس کړل د باره ربي اول ربي معنا څه ویل کېږي ربي معنا سپرلی سپرلی یعنې د ګلونو موسم د ګلونو موسم او الاول الاول معنا ړومبنې ړومبنې یعنې سپرلی ړومبنې ړومبې سپرلی سپرلی ړومبنې یا اول سپرلی بس مخکې وروسته خبره ده جی جی ښه دې ته زیاتر مونږ وایو چې زمونږ چې کوم بزرګان دي یا چې کوم دین حوالې سره مونږ وګورو نو هغې دا وایي چې دا د چې کوم زمونږ د محرم زمونږ اسلامیک چې کوم کال شروع شي د هغې په درېیمه میاشت باندې دا میاشت ته دا ورځ راځي بلکل نو محرم او سفر او ربیع الاول اسلامي کال درېیمه میاشت هغه ربیع الاول ده صحیح ده پښتانه ورته میلاد شریف میاشت وایي ورته د مولود شریف میاشت وایي صحیح ده او د دې میاشتې په دولسم تاریخ د سبعي په وخت کې الله تعالی دنیا تا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق خدا ہدایت تا پارا رولی کر ہدایت سارا سارا حضور نبی کریم علیہ السلام فرمائیں زما جن ستاسو دا پارا بہتر دے بالکل اوزی چیر دنیا نا لارشم نو زما دا دنیا نا تلل رحلت او کوچ کول دام ستاسو دا پارا بہتر دے سا مطلب پا دنیا کے زندگی تیروم تاسو اغیطا گو رہی تاسو به هغه خپل نمونه او عملی کوئ نو هم ستاسو کامیاب یې او چې کله زه د دنیا نه لاړ شم او زه په خپله روزه مبارکه کې یمه زه به ستاسو دپاره د الله پاک نه مغفرت غواړم ځکه حدیث مبارک کې راځي حضور نبی کریم علیه السلام ته سبا بیګا په بل حدیث کې راځي هفته بعد اعمال د امت پیش کیږي اعمال امت مشاهده کوي اعمال امت ملاحظه کوي ځکه نبی علیه السلام ته الله قرآن کې شاهد فرمایلی دی چې د خپل امتیانو په حق کې به ګواهي کوي یا به په مخالفت کې کوي چا فرمانبرداري کړې ده د هغوی په حق کې چا نافرماني کړې ده د هغوی په مخالفت کې حضور نبی کریم علیه السلام په خپل امت باندې ډېر مهربانه دی بلکل بېشکه لږ نه ډېر زیات مهربانه دی او د هغه ډېرې زیاتې مهرباني ذکر الله قرآن کې کړی دی رحمت للعالمین ښه تاسو څنګه خبر وکړه چې زموږ د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په تو طریقو باندې خو موږ بالکل نه چلو که موږ وګورو هغې چې کوم موږ دپاره پرېښي دي چې موږ هغې په تور طریقو باندې وچلو لکه موږ چې په کور ته ځو په اوچت اواز باندې سلام نشته یا که مور ته سلام کو نو پلار ته سلام نشته وی چې په کور ته چې انټر شي نو په اوچت اواز باندې سلام کول پکار دي بل چې کله موږ رزق ته کینو بسم الله نشته اوبه په ولاړه باندې سکو بسم الله نشته شر جنگ بغض کینه په زړونو کې ساتو یو بل دپاره منافقت دی دا زموږ په اسلام کې زموږ حضور پاک صلی الله علیه وسلم موږ ته دا میسج راکړی و الله تعالی قرآن پاک کې فرمایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوة جی حضور نبی کریم علیہ السلام زندگی اسوه حسنه ده یعنی ښه ژوند دی او بله معنی دا ده چې د غمګینو دپاره د حضور نبی کریم علیه السلام په ژوند کې سبق پروت دی څوک چې مصیبت زده یي ځکه ډېر مصیبتونه نبی علیه السلام باندې راغلي ډېر تکالیف په هغوی باندې راغلي او دا آیه کریمه الله پاک سورې احزاب کې نازل کړی او په جنګونو کې سخت جنګ غزوه احزاب غزوه خندق د نبی السلام پاک کې په خپله کودایي کړې ده کنستل ده کندې کړي دي الله پاک فرمایي که چېرې ته ورته خپل غمونه رامخې ته شي نو د خپلو غمونو فراموش کولو دپاره برداشت کولو دپاره تاسو څه وکئ نبی علیه السلام ژوند ته وګورئ هغه ډېر تکلیفونه تېر کړي دي تاسو دا وفرمیل حاضرینو ته خاص کر ما ته چې یاره کور ته ځو سلام نشته کور ته چې ځې اول سړی ور اوډوئ نن سبا ټلۍ لګېدلې ده یا مثال کې طور پرې د دې نوکانو باندې ور ډبول خو بعضې اوقات اوس په کورونو کې کولرې لګېدلې دي نو که په نوک باندې ور ډبې نو اوري نه پوره جنریټرې دي बिल्कुल उम्दा नो खामा खाबे बे लाज सारा डबे जी जी जे वरदोड़ा बोलो आई आवाज की सो की न तब वत दाने وچ زیما یا تدا سے انداز اختیار کې چې ته پته ولګی چې خپل کور سړې د خپل زوینوم والا د لورنوم والا صحیح مطلب سچا زوینومی محمد حذیفہ محمد ثاقب کور والے پیچھے چې شریک حیات میرے جون ملګری میرے خاون میرا وو ماشومو تم پته ولګی نه سبا ماشومان ماشالله ډیر پوی دی پویږي چې پلار میرا وو د موټر سایکل आवाज پیجنی د گاډي आवाज پیجنی یا د گیټ په سورو کې وګوري că barna danna nawazu suki numwala fazlullah hidayatullah hira hayat aftab da numuna wala ita patoligi je khpul kur sare de war koloshu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ijazat talab ko danna laade sawab de salam de uku padi tariqa desh salwikh ne kai allah ta tadarki بیا درود پاک او آیا بیا سورت اخلاص او آیا الله پاک بستا پر روزی کی برکت واچي او د سنت هډې لوی اهمیت ته حضور نبی کریم علیه السلام فرمای زما مړشوي سنت چې څوک را ژوندې کی دا تاسو چې کوم سنتونه یاد کړئ ټول مړشوي دي صحیح مړشوي سنت چا را ژوندې کو مثلا بسم الله الرحمن الرحیم د یو چېو کپ ته ماته نه بالکل بالکل واښته ما بسم الله ویلا جی جی مرشوی سنت چاران جی دا خبر مونږه د دمین پس جاری کو ګران کوتونکو یو کوټه غونډه بریک اخلو چې تزیمه مونږ سره اوسئ ویلکم بیک ګران کوتونکو خبر اترې روانې وی جی مفتی صاحب د دمین مخکې دا خبر مونږه ګران کوتونکو ته کوله مرشوی سنت د نبی سلام را ژوندې کی نبی سلام فرمایي د ما سره مينو کا او پرد د قیامت په دې ما سره په جنت کې ملګری وي چې کور ته زي سلام کوي خراس کاک شروعات کوي بسم الله الرحمن الرحیم بالکل بالکل امدا سره ګران غوتونکو خبره ترې بکو نن ورځ دا سیدا چې خبره ختمې دوه وال نه دي خو زر اعظم لګونی نور شیروان سایت تزم چې اغي پخله سمرو شو اور بل نور شیروان زب غواړم چې دا ریسیپی هم ز شیر کوم فلکتونکو سره بالکل تیار دي کیر بالکل تیار دي کې لګ ټایم دی به دا لګ ټیک شي کنه جی دا بالکل نور تیار دا سو دا دي کنسټرکشن لګ نور بالکل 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 دا خو نور شیروان زما اګاړه والا خوخوي بدا منورم غاله شي کنده ګور لګ داسې دی کنه تاسو څنګه خوښوي زموږ او زما سویټس ګران کوتن کو زما سویټس بالکل نه خوښ چې خرم نو کزه زیات تم دا کی خرم 2 سپون یا 3 سپون ډېر ز پته چې ما سویټس خوښ نه نو شیروان کونن ورځ باندې بزر نو شیروان د لاس بالکل ها دا موږ سره زردا تیار ده زردا تقریبا لک شان ټایم دی تاسو ګورئ یو دا لک پدم پرته بالکل او دې کې تاسو یو کلر سمچولې دي کلر سمچولې دي ټیک شو دیکھ لک ٹائم دے بس دا بتا سیشن شیروان سیدا گران کوتن کو دا چکل تیار شتا واست مونږ بیا په کیمرا کې بالکل بشوکو تاسو سکرین باندې وګورئ چې دا سمره کولې لوک ورکې نو ظاهر خبره ده ټیسټ په هم هغه شانته ها نور شیروان په دې کې زیات د سمیل د پاره کېوړه کېوړه سزما چولې دی ها بالکل گران کوتن کو زب غواړم چې تاسو دا ریسیپی هم شیر کوم او دا ریسیپی نه بعد به بیا خپل ټاپک باندې زو خبره اترې وکړو मीठे चावल रुचि यो किलो शमा कुकिंग ऑयल यो कप द्रे किस्मा रंग 3 टेबलस्पून चीनी यो नीम कप सब्ज इलायची 6 अदद कोया यो कप ड्राई फ्रूट हस्ब ज़रूरत कीर पई यो लीटर रुचि नीम कप यशेदले चीनी नीम कप सब्ज इलायची 6 अदद ड्राई फ्रूट हस्ब ज़रूरत कोया नीम कप जी नूर शिरवान रेसिपी माहफल कतुन को तशेर का उम्मीद लरम चाहिए टिकला कोर के ट्राई की नो कुल रिजल्ट पर आजी नूर शिरवान तास तमावेल चे द कीर ने अलावा या सबल से डिश तासुमा तवेलू चिना زیاتر چې کم دې کتونکو کیرم خوخ کړي دي او بل خوشاله ورځ ده نو خوشاله ده کیری هغه دا مطلب دا کې شي دا خوږی ورځ شي کنه دا د دې سپیشل لکه د دې اوکیشن مطابق دا سره ها نو شیوان اسه ویل نه دی پکار خو اسه خبره ده زمونږ حضور پاک صلی الله علیه وسلم هم چې هر یو کمیونټي وک هندو ک سکو ناغي له هم ډیر مینه ور کړي وا زمونږ ک مونږ هندو ته وګورو ناغیم چې د کولې شي شروعات کوي د خبرزه نو هغه د خوګ نه کوي کنه بالکل د خوشاله چې کوم ورځوي یا د خوښیز نه شروعات کوي او کولې لار باندې زینو اې د خوګ نه کوي ها ګران کوتون کو رازو مفتی جنیدی چې موږ سره ناست دي په دې ورځ باندې، په دې خوشحالۍ ورځ باندې جونې دي. شکریه شکریه جی. تاسو سره زما ډسکشن روانو د نن بار بیا ول چې دي دی دا ویل کېږي او دا کتلې شویم دي او دا خو منل شوی خبرم ده چې زموږ د حضور پاک صلی الله علیه وسلم پیدایش سحر ټایم کې او جی شوی وو. مطلب دا چې نور خاتون مخکې نور خاتون مخکې لکه سحر مانځه وخت چې داخل شي جی او نور لا راخته نو دې دوران کې الله پاک د امینه رضی الله تعالی عنها پا کور کې د دوانو جهانونو سردار امام الانبیاء علیهم السلام پیدا کو. ځکه چې کله حلیمه سعدی رضی الله تعالی عنها مبارکه د حضور پاک علیه السلام د بوتللو لپاره راغله چې ځان سره به بوزم او د دې به خدمت کوم. پخوا زمانه کې به طریقه کار دا و چې دایڼې به وي ای به خدمت کولو. نو دا راغلی وه مبارکه په خرې باندې جی هغه ډېره کمزورې وه چې کله هغه په دې خرې باندې سواره شوه او حضور پاک علیه السلام یې غېږه کې وشتو کینولو نو دا خره تازه شوه سربه شوه مرګ ته نږدې وه. الله پاک ځوانه کا هغه الله ګویا کا وی ای د بني سعد ښځو وی تاسو ته پته چې په ما باندې څوک سور دی خیر الانبیا دا تمام انبیاء بهترین په ما باندې سور دی دا تمام انبیاء سردار په ما باندې سور دی دا تمام اولین او آخرین بهترین او غوره هغه په ما باندې سور دی او تاسو غافل د دینه. حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم مبارک چې کله پیدا شو جی نو عموما میاندې د بچی د پاره سترګې توري د حضور پاک صلی الله علیه وسلم سترګې مبارکې پیدایشی تورې وي قدرتی تورې وي او حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې به کله په زانګو کې نو د سپوږمۍ سره به یې خبرې کولې او د حضور نبی کریم سلام په نبوت علامت کې عباس صاحب د نبی علیه سلام ته عرض کوي وایي ما ستا د نبوت په علاماتو کې یو علامت دا کتلی چې ته په زانګو کې او سپوږمۍ سره به دې خبرې کولې او څه خبرې به یې کولې ده به د جړا اراده وکړه چې وجاړم سپوږمۍ به ورته ویلې جاړه ما که یو څاڅکې اوښکه دې په ځمکه پرېوته نو دا ځمکه به شین فصل را زرغون نه کړي. صحیح. زیاتر موږ ګورو کورونو کې شر جنګ شو یا فساد شو په وړه وړه خبره باندې چې کم دی که رور خور وي یا دغه هزبند وایف وي جنګ جګړې اندروریانې او یوریانې خپل منځ کې لیوره او بالکل بالکل موږ ګورو زه که وګورم نو زموږ د حضور پاک صلی الله علیه وسلم څومره سختې تېرې کړې موږ بالکل د هغې ته رسېدی نه شو. موږ د هغې چې کمتور طریقې وي هغې چې موږ له کم میسج پرېښی دی موږ په هغې باندې موږ پنځه وخته خپل الله ته ودرېږو مخامخ او په زړه کې موږ بغز کې نه ساتو لکه چې په لاره باندې زما ترزوی روان دی زه به یم چې ها زه به هم ګاډی حالم دې ترزوي ته به زه ښیم چې دا ګاډی څنګه وي لکه هغه بیا هغه نیت خراب شو که نه ته نیت خراب ساتې یا ته د الله نه پیسه غواړې ته الله ته چې زه به عیاشي کوم زه به چې کوم دی پیسه به لګوم دلته به لګوم دلته به لګوم تاله به الله څنګه درکوي. اصل کې تاسو چې کوم لومبنی سوال وکړو چې په کورونو کې جنګ جګړې بالکل بالکل یا چا ته کتل ترزوي ته کتل چې ګاډی دی ورسره زه به هم ګاډی حالم ګورئ اول انسان لا دا پکار دی چې دی قرآن حدیث مطالعه وکړي او قرآن حدیث مطالعه چې کله وکړي نو دی پاک به ده ته هدایت نصیب کوي دا کیدی نه شي. ګوره موږ ته په دې سکرین باندې کتونکي ګوري که نه موږ ښې ښې خبرې کوو دا دوی اوري زمونږ لس ښې خبرو کې چې دوی یو خبره هم عملي کړي خو دوی واورېده ځکه یې عملي کړه. داسې چې موږ قرآن حدیث مطالعه کړو هغې کې موږ ته د صبر حوالې سره د برداشت حوالې سره یو ځای جون تېرولو حوالې سره کم تعلیمات دي هغه چې مونږ وګورو او نو هغه به خامخا مونږ عملي کوو. قرآن حدیث کې هدایت پروت دی دا کېدی نه شي چې یو سړی قرآن وایي لولي تلاوت کوي هغې باندې به هدایت نه میلاویږي خامخا په هغې هدایت میلاویږي. دویم نمبر برداشت پکار دی صبر پکار دی. دویم نمبر چې مونږ جنګ جګړې کوو زمونږ د جګړې هغه بنیاد کتل پکار دی چې دا لیور د راندار سره یا یور د اندرور سره په جنگ جګړه باندې دی بنیاد سره بنیاد اسم نی بنیاد اسم نی یا به لس روپۍ زیاتې لګېدلي او یا کمې بس دغه او یا د وړو په سر باندې بالکل نن سبا که ستاسو په کور کې په یو وړو کې باندې مشر آوازو کې د مشر شکریا ادا کول پکار دي. انسان خپل بچی نشي سنبالول، ستا بچو باندې آواز کې څه د پاره ده، ستا بچی راه راست راشي غلط کارونه کی بیا ترزوی ته قتل او گاډه غستل دی او دا مال گاډه پکار دی. دیک ګورا رشک پکار دی څه مطلب الله دې د نصیب کی نیت بس دا څنګه الله دې د نصیب کی او مال دې الله د دین خو گاډه راکړي. علما فرمایي چې چا سره یو نعمت وګوري کنه نو دا مو چې داسې نعمت ته خدای راکړي د دین دې خدای راکړي ولی وی کېږي چې هغه لغدې نعمت ورکړي او شل مصیبتونه وسره لګیدلی نو ته چوي چې د دین خو نو طالب خدای نعمت هم درکي او مصیبت نه پاک پیدا کی او چې بیا الله پاک کله په انسان باندې پرزونه وکي او دی وی چې دا پرزونه نه ما سره باقی وي نو دې لا حول ولا قوت الا بالله بار بار وای سې شکرانو غتونکو یو ورکوټه غونډه بریک اخلو چرته زیمه مونږ سره اوسئ. ویلکم بیک ګرانو غتونکو خولي خولي خبرې او شوي او د سره زمونږ خولي پخلې زمونږ خولي تاسو ګوري کیر هم تیار دی او چې کم زرده ده هغه هم تیاره ده ټیسټ کول غواړي خو دا به بیا موږ بعد کې مفتي صاحب نه تپوس کوو چې هغې ته څنګه ولګېده ځکه هغې وایي چې چیپې کوه نو دا به خوږي. ښه نوشیروان سوال نن ورځ په مطابق تاسو خبره کول غواړئ نو پلیز پلیز زموږ خو مفتي صاحب سره ډېر زور تعلق دی هغوی خبرې جی بالکل بالکل ډېر سمتې زده کړه. خو سجي ما تاسو چېرته کوکینګ کوئ؟ زه په خپله بس زیات نه زیات کاوه یا تورې شی به مې پخ کړي. سر ستاسو به زیات تر ټایم چله دې کې به تاسو تېرېږي که نه؟ درس او تدریس پړای زده کړه خیر خورول بالکل. نو بیا هغې کې څنګه ګرانه نه وي تاسو ته؟ نه نه روزانه خو نه ټول عمر کې چېرته یو ځل دو ځله مطلب کوم عمر مې چې تېر کړی دی هغې مې یو ځل دو ځل تورې چې پخ کړي یا کاوه چې کله بهر لاړ شئ نو هلته کې پخلې نه بس شکر الحمدلله خادمان شته ښه بیا صحیح شو. ښه ګران ګوتونکو کور کې خدای پاک ملګرې راکړې ده ډېر عمر ژوند د خیر او برکت ورکړي. مفتي صاحب کې ډېره مزه کوي چې کله تاسو یو ځای لاړ شئ او مکس ډېر زیات خوند کوي که نه ډېر زیات خوند کوي د الله په لاره باندې چې کله دا زه ګورم راځي که نه د هاسټل هلکانو پسې راځي نو دونه ښکلې ښکلې هغې پرسنالټي وي راشي ښکلې ښکلې خبرې ورته کوي خو بیا هم هغه هلکان لاړ نه شي. ښه زه راځم کوېسچن داسې و چې په دې میاشت کې یا په دې ورځو باندې دا غم خادي کول پکار دی میاش کې غم خادي خو څه پابندي نشته دی که څوک واده کول غواړي واده هم کولی شي او غم خو الله د طرف نه اچانک راځي نو هغه خو چې راشي نو بیا بالکل بالکل هغه خو به ظاهره ده رجب ګوري او نه رمضان ګوري او نه ګرمي ګوري او نه یخني ګوري بیا اوکې. ښه داسې ده چې په دې ورځ باندې روجه نبی علیه صلات وسلام یوم پیدایش باندې روجه ساتل دا سنت دی نبی اسلام په ذات خود نیوله ځکه هر پیر به روژه نیوله. چا ته تپوس وکړو قربان تاسو هر پیر روژه نیسئ ولې؟ وایي په دې ورځ الله پاک زه پیدا کړی. ټیک شو د شر جنګ دا اوس چې کوم موږ ته تاسو ته ما وویل چې د امن میسج موږ ته حضور نبی کریم علیه السلام موږ ته راکړی د هغې دپاره غټ بنیاد هغه صبر دی او برداشت دی او هغې ژوند تېر شوی په صبر برداشت باندې د هغې سره څومره حضور نبي کریم علیه السلام یو کار ته یو بیبي کور ته تللی او بلې بیبي وله پلیټ کې سره ولېږئ صحیح شو هغه کومې بیبي کور ته چې تللی او هغه بیبي مبارک هغه پلیټ له ګزار ورکړو په ځمکه راپرېوت هغه پلیټ ټوکړې ټوکړې شو. حضور نبي کریم علیه السلام غږ هم ونه کړو پخپلې هغه پلیټ ټوکړې راټولې کړې او د هغې په بدل کې بل پلیټ وله ورکړو برداشت بالکل برداشت. او موږ کې مونږ که چېرته کې سالن کې دي که خوښ هم ني نو لرې وغورځو او پکې مالګه زیاتې یا مرچکې زیاتې څومره څومره ځکه نه نو دا مالګه مرچکې چې زیاتې کمې دا قصدن داسې کېږي که نه دا بعض ټایم انسان دی وي چې غلطي کېږي همداسې ده بالکل. ښه خلک اوس ما ته چې وکړي چیني کم قصدن دا قصدن و دا قصدن په دې و چې تاسو به اوس خوږ خورئ چې تاسو ته ټیسټ پته ولګي خاصه دې ورځ باندې څه ښکلی میسج ورکړي ګرانو کتونکو ته. ښکلی میسج دا دی چې حضور نبی کریم علیه السلام فرمایي سل من قطعک جوړ اوساته هغه چا سره چې تا سره کټوالی کوي رشته کټ کوي وعفو عن من ظلمک عفو کوه هغه چا ته چې تا سره زیاتې کوي واحسن الی من اساء الیک نیکی کوه هغه چا سره چې څوک تا سره بد کوي. دا درې پیغامات میسیجز دي سل من قطعک Wa'fu amman zalamaka wa ahsin ila man asaa ilayka. Tarjama me awaluka. Bilkul. Granu gutun ko mungsara da shama milmadi Khalil aspata sunale gam. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. Deera manena. Da Khaybar family e. Beshak, beshak. Umda gasera. Alan kar taraf na wazuna ra paziki ki zotim chin inshallah da zama khiri tikana da. Sahi sho. Please. Kha da sita suvel kana chi suk der sara rishta khatmai rishta var sara جوڑا ساتھ دیکھ برکت تے تعلیمات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم دا غدی ہاں نن سبدا سے وی چی رشتہ تا ڈیر کوشش کی چی دا رشتہ دی قائم ہوئی خدر نبدا سے خبری دا سے جنگ شر براش جا رشتہ انسان اگے علاجتا عفو درگزر بالکل ٹھیک شو گرانو گتون کو دا و نن زمونږ کله خبرې کله خبرونه او امید لرم چې تاسو به هم دا خوښوي زمونږ پروګرام هم خوښ شي وي نو راکې اجازه د بل پروګرام پورې د لوی الله پامان